هغه سرتیری چې د یو ویجاړ هیواد د رغولو هڅه کوي. ټوپک او بیلچه دواړه په یو وخت ورغاړي دي. د ترهګرۍ ګواښونه له یوې خوا، خو د هیواد د ابادۍ هیلې یې بې مثاله دي. د خپل دفاعي ترڅنګ هلته خپل وروڼو د خپل د وطن دپاره هلته خپل د وظیفې ترڅنګ هلته خپل خلکو ته خدمت وکړم او بیا خپل کار وکړم خپل غسل. د جرمونو د مخنیوي په هدف یوه دقیقه پلټنه یې روزانه کار دی، خو په داسې شکل چې ټول خوښ برېښي. بریدمن جاوید د صبریو نسبتا ناامنه ولسوالۍ کې له تېرو 3 کالونو را په دې خوا د کمانډو په لیکو کې دنده لري. وایي چې د هیواد رغونه یې لوی ارمان دی. خپل وطن چې موږ خپل وطن چې په خپله جوړ نه کړو، موږ داسې نور څوک نه جوړوي. نه امریکا ته جوړوي، نه جاپان ته جوړوي. باید په خپله روشو خپل کار وکړو، خپله وظیفه ترسره کړو. جاوید داسې وختونه هم تجربه کړي چې له لوږې د مرګ ویره وه. د نمونې په ډول یې له غزني یادونه وکړه. سخته وظیفه په غزني کې هغه د تېر په روژه کې مقصد مو محسره و تکراباغ ولسوالۍ کې. که څه هم د مسؤلیت ساحې بېلې دي، خو احساس داسې یو څه دي چې که انسان وهم نه غواړي کوم کار وکړي، غیر شعوري د کولو فکرونه کوي. بریدمن جاوید ته هم خپل احساس ټوپک او بیلچه په لاس ورکړي، خو د یوې داسې ورځې هیله شته چې جاوید ټوپک له اوږو کوز او یوازې بیلچه د هېواد د سمسورتیا لپاره وکاروي.